بسم الله الرحمن الرحیم. مونږه مختلف چې کوم بلټ ان فنکشن دي د string library د string class مونږ ډیمونستریټ کړ چې په کې مونږه سایز لینث دنه علاوه مونږ سره empty دنه علاوه په تیر کلاس کې مونږه کتا سو خیال وکړو د append فنکشن وکتلو. د append سره یو مل ته جول ته فنکشن دی چې مونږ سره assign دی دام د string یو بلټ ان فنکشن دی. اوس په دغه assign او په append کې مونږ سره ډیفرنٹ دی فرق دی. څه فرق دی بکی دلته که تاسو خیال وکړو مونږ د string initialize کړلو د یو string نه او دا مونږ سره چې ویلکم دی. دلته مونږ بیا چې وکړلو as.assign د string د object سره مونږ د assign فنکشن کال کړو او دغه مونږ په پیرامیټر کې یو string type data ورکړله. نو دا previous data چې کومه مونږ سره وا دا data چې شوله دا به مونږ سره واش اوټ شوله. مطلب دا چې په assign باندې مونږ شي کړای شو initialization کړای شو د string type variable او کا already initialize وی نو previous value به override شي نو ویلیو به کې راشي. ګوره دلته وکس دی دا ما کمپایل کړلو کمپایلیشن کې سیرر نشته دی. زه به راشم دو ځنه به زه دا رن کم رن مکړو چې رن مکړو تاسو کتای شو چې دلته ما سره چې وکړلو دا کومه کرنٹ ویلیو دا د لاست ویلیو دا اس ولا دا ویلیو پکې پاتې شو دا previous ویلیو مونږ سره ختم شوله. مونږ سره دا سیم پاسبل ده. فار ایگزامپل دلته ما چې ولیکلو دلته ما ولیکلو چې string او دلته ما ولیکلو s1 او دلته ما ولیکلو چې s1 ډاټ assign دلته ما سره چې شولو فار ایگزامپل s1 ډاټ assign او دوزه کې ما چې ولیکلو دلته ما ولیکلو ویلکم ټو C++. مونږ سره ویلکم ټو C++ دا میسج دا مورته assign کړلو او دلته مو چې وکړلو دلته مو ولیکلو cout نه بعد مې چې ولیکلو ولیکل s1 endl دلته کوم دی دلته مو ولیکلو endl. اوس ګوره یو ویریبل ما انیشلایز کړی او په assign کې دو باندې هغه ویلیو ختمه کړه. یو ما نه انیشلایز کړی ما چې وکړلو د assign په ترو باندې انیشلایز کړو زه دواړه ډسپلی کوم. کمپایل مکړو کمپایلیشن نه بعد ما رن کړلو چې رن مکړو تاسو کتای شو پروګرامینګ او دلته کتای شو مونږ سره چې ویلکم ټو C++. فار ایگزامپل دلته دا پروګرامینګ سره سره زه یو بل ورډ میټ کوم ما چې ولیکلو پروګرامینګ فنډامنټل. اوس ویلکم په ځای باندې ما پروګرامینګ فنډامنټل میسج کاپی کړلو assign کړلو د s ویریبل ته s1 یو نوې ویریبل د string type ما جوړ کړلو initialize منه کړو صرف ما ډیکلیئر کړلو assign په ترو باندې ما چې وکړو د initialization وکړو د string type data نه دا به زه ریکمپایل شو ایرر پکې نشته اده نه مرن کړو چې رن مکړو تاسو کتای شو چې ما سره دوا ویریبل یو کې existing مونږ سره already string type data وا هغه override کړله او یو مونږ سره empty د string type variable وا مونږ initialize کړو. نو hopefully په دغه پروګرامینګ example کې به تاسو ته دواړه کوم کیسز دي په assign سره دا به تاسو ته کلیر شوي. نو مونږ سره په assign او دنه علاوه چې کومې مونږ سره یو assign شولو او دویمې مونږ سره append په assign او په append کې دا فرق شولو چې append previous data نه lost کوي او په assign کې previous data یې مونږ سره ختمیږي override کیږي. نو hopefully چې تاسو ته به کلیري مونږ سره پاتې شي چې تاسو ته داسې پروګرامینګ example په ترو باندې د string type چې کوم مونږ سره built in function دي دا تاسو ته کلیر شي.